بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو، په دې ویډیو کې به زه تاسو سره وایرلیس نټورک شریک کړم چې څنګه کولی شو د کور دپاره یا دفتر دپاره وایرلیس نټورک جوړ کړو. نو د وایرلیس نټورک جوړولو دپاره تاسو ته د وایرلیس راوټر ضرورت دی او د انټرنیټ کنیکشن ضرورت دی. ما سره TPLINK وایرلیس راوټر دی چې سپیډ دی 450 Mbps او زموږ د وایرلیس راوټر ماډل چې دی TL-WR941HP دی. که د راوټر بیک سایډ موږ وګورو، په بیک سایډ کې موږ سره 4 لین پورټس دي او یو انټرنیټ پورټ دی یا وین پورټ دی. دا انټرنیټ یا وین پورټ چې دی د انټرنیټ کنیکټیویټي دپاره دی او دا 4 لین پورټس چې دي دې کې هر پورټ نه تاسو کولی شئ چې خپل کمپیوټر یا لیپټاپ کنیکټ کړئ او د دې وایرلیس راوټر کنفیګریشن وکړئ. نو ما خپل کیبلز په دې طریقه باندې د راوټر سره کنیکټ کړي. دا زما انټرنیټ کنیکشن دی چې انټرنیټ پورټ سره کنیکټ دی او د کنفیګریشن دپاره ما ایترنیټ کیبل لین 1 سره کنیکټ کړی او بل اینډ کمپیوټر سره کنیکټ. نو د کنفیګریشن دپاره زمونږ د وایرلیس راوټر چې کومه ډیفالټ ګیټ وی ده هغه د 192.168.0.1. تاسو به خپل نیټورک اډاپټر ته راشئ او په همدې رینج کې به آی پی اساین کړئ کمپیوټر ته 192.168.0.10. default subnet mask 255.255.255.0. ok, close. دلته به براوزر ته راشئ. براوزر کې به د راوټر ډیفالټ ګیټ وی ووهئ 192.168.0.1 انټر. نو دا صفحه موږ سره اوپن شوه. نو د راوټر فرست ټایم کنفیګریشن دی. تاسو ته وایي چې پاسورډ دې ته سیټ کړئ. پلیز کریټ ان ایڈمنسټریټر پاسورډ ټو مینیج یور وایرلیس راوټر. پاسورډ به ورکړئ. زه پاسورډ ورکوم. لیټس بیګین. زمونږ د راوټر پاسورډ سیټ شو. نو تاسو سره دا صفحه اوپن شوه. تاسو د 3 لارو نه کولی شئ چې خپل وایرلیس راوټر سیټینګ وکړئ او د هغې کنفیګریشن وکړئ. اول دلته دی کویک سیټ اپ. د کویک سیټ اپ د لارې نه ته کولی شئ چې دا وایرلیس راوټر کنفیګریشن وکړي. او دویم سټیپ چې کوم دی بیسیک، دې نه هم کولی شئ چې ته د خپل راوټر کنفیګریشن وکړي. مونږه کویک سیټ اپ او بیسیک سیټ اپ نه استفاده نه کوو. مونږ ځو ایډوانس ته. ایډوانس ته چې لاړو، دلته تاسو ته د انټرنیټ سټیټس ښکاري، ایکسکلیمیشن مارک دی، یعنی انټرنیټ کنیکټیویټي مونږ سره نشته دی. زمونږ د وایرلیس نیټورک کوم نوم چې دی هغه دا دی. آی پی نه ده سیټ شوی. سبنیټ ماسک، ډیفالټ ګیټ وی، پرایمري ډي این ایس، سیکنډري ډي این ایس هیڅ نه دي سیټ شوي. نو د سیټینګ دپاره زه راځم نیټورک ته
ټولو نه مخکې د وین دپاره کنفیګریشن کوم، د انټرنیټ کنفیګریشن کوم. تاسو به په انټرنیټ کلیک کوئ. که تاسو ته آی ایس پي والا یا انټرنیټ سروس پرووایډر والا ډاینامیک آی پي درکړي، نو تاسو به دلته ډاینامیک آی پي سلیکټ کوئ، او که سټیټیک آی پي درکړي سټیټیک به سلیکټ کوئ. زما کومه وین آی پي چې ده یا انټرنیټ آی پي ده هغه سټیټیک ده، نو زه سټیټیک سلیکټ کوم او خپله آی پي ورکوم 172.20.6.14. دا زمونږه د انټرنیټ دپاره آی پي دا ده. ډیفالټ سبنیټ ماسک 255.255.255.0. default gateway 172.20.6.254. primary DNS 10.10.10.6.5. secondary DNS 8.8.8.8. save. اوس راځو لین ته. لین کنفیګریشن کوو. زمونږ د وایرلیس راوټر کوم ډیفالټ ګیټوی چې ده هغه دا تاسو چینج کولی هم شئ، او که غواړئ بای ډیفالټ یې پرېږدئ بای ډیفالټ یې هم پرېښودی شئ. زه دا بای ډیفالټ پرېږدمه، دې کې زه څه چینجز نه راولم. تاسو کولی شئ چې پکې چینجز راولئ. اوس زه راځم ډي ایچ سی پي سرور ته. د ډي ایچ سی پي سرور کنفیګریشن کوم. ډي ایچ سی پي سرور ته ګورئ دلته لیکلي انیبل ډي ایچ سی پي سرور، یعنې زمونږ د وایرلیس راوټر کوم ډي ایچ سی پي سرور چې دی هغه انیبل دی، او آی پي اډرس پول بای ډیفالټ چې دی 100 نه شروع تر 199 پورې. زه دا دې کې چینجز راولم. زه غواړم دا شروع شي د 51 نه تر 250 پورې. دا اډرس پول ما سلیکټ کوم. اډرس لیست ټایم چې دی بای ډیفالټ 120 دی، او ته کولی شي چې د 1 نه تر 2880 پورې ورکړي. زه دا میکسیمم ورکوم 2880. سیف. که دلته ښکته راشو تاسو ته دلته ډي ایچ سی پي کلاینټ لیست ښکاري. ډي ایچ سی پي کلاینټ لیست کې موږ سره تر اوسه پورې هیڅ نشته، یعنې کلاینټس تر اوسه پورې کنیکټ نه دي. نو کله چې دې کنفیګریشن ختم شو بیا زه تاسو ته دا لیست ښیم چې په کلاینټ لیست کې موږ سره کوم کسان اضافه شوي. نو دا نیټورک نه وروسته راځو وایرلیس ته. وایرلیس کې وایرلیس سیټینګ ته راځو. وایرلیس سیټینګ کې زه راځم خپل د وایرلیس نیټورک دپاره یو نوم ورکوم. فار ایگزامپل مای وایفای. صحیح. سیکیورټي WPA/WPA2 دا صحیح ده، دې کې چینجز نه راولم. پاسورډ ورکوم فار ایگزامپل 12345678. سیف. صحیح شو. دا زمونږ د وایرلیس نیټورک کنفیګریشن و. زه راځم سټیټس ته، خپل د نیټورک سټیټس ګورم. تاسو ته ښکاري انټرنیټ موږ سره کنیکټډ شو. دا ټیک مارک تاسو ته ښکاري چې زموږ انټرنیټ کنیکټډ دی. زموږ انټرنیټ آی پي چې ده دا ده، دا یې سبنیټ ماسک دی، دا یې ډیفالټ ګیټوی ده، دا یې پرایمري ډي این ایس دی، دا یې سیکنډري ډي این ایس دی، او کنیکشن ټایپ چې دی سټیټیک آی پي ده. موږ سټیټیک آی پي ورته سلیکټ کړ.
او زمونږ د وای فای نوم چې دی مای وای فای دی. تاسو په مخکې ما دا نوم ورکړو مای وای فای. او موډ چې دی BGN دی، دا د وایرلیس سټیټس دی. که دلته لین ته راشو، په لین کې زمونږ ډیفالټ ګیټ وی د راوټر چې دا ده، او دا یې سبنیټ ماسک دی. DCP سرور آن دی. او په کلاینټس کې موږ سره صرف یو کلاینټ دی چې هغه کیبل په تھرو کنیکټ دی، وایرډ کنیکټ دی. وایرلیس کلاینټس کې څوک نشته دی. نو زه غواړم خپل موبایل دی وایرلیس نیټورک سره کنیکټ کړم. نو وایرلیس کلاینټس کې به یو کس اضافه شي. پاسورډ ورکوم 1 2 3 4 5 6 7 8 کنیکټ. دا دی زما موبایل د دې وایرلیس نیټورک سره کنیکټ شو. تاسو ته ښکاري دلته 1 راغلو، او دا زما موبایل دی ګلیکسي A71. نو دا د وایرلیس نیټورک جوړولو طریقه ډیره ایزي او اسانه ده. تاسو کولی شئ په دې طریقه خپل کور دپاره یا دفتر دپاره وایرلیس نیټورک جوړ کړئ. نو دلته ما تاسو ته هغه لیسټ ښودلو. نیټورک ته راځم، نیټورک کې DCP سرور ته راځم. DCP سرور کې تاسو ته دلته ټوټل کلاینټس ښکاري. دا زما موبایل دی چې دا اوس ما کنیکټ کړو. او دلته که تاسو ته ښکاري زه د کیبل د لارې نه زما دا کمپیوټر کنیکټ دی، خو هغه دلته په دې کلاینټ لیسټ کې مونږ ته نه ښیي. که زه تاسو ته د DCP سرور وښیم، نو زمونږ ایډرس پول چې دی 51 نه شروع تر 250 پورې دی. او دلته ما دې ته IP چې کومه اساین کړه هغه 10 ده، صحیح ده. نو هغه په دې رینج کې نه ده، نو ځکه دا موږ ته نه ښیي. زه دا اټومیټیک سلیکټ کوم. اوس به راشو خپل دې لیسټ ته. په دې لیسټ کې به وګورو دا به زه خیر یو ځل ریفریش کړم. تاسو دا لیسټ کتلی شئ. ګورئ زما کمپیوټر هم په دې لیسټ کې راغو. نو دا د وایرلیس نیټورک جوړولو طریقه وه. دې ځای نه زه لاګ اوټ کېږم. لاګ اوټ. یس لاګ اوټ. دوستانو که تاسو ته زه د وایرلیس راوټر بیک سایډ وښیم، نو دا موږ سره 4 لین پورټس دي. تاسو خپل کمپیوټرز یا لیپټاپس د کیبل د لارې نه دې 4 پورټ سره کنیکټ کولی شئ. یعنې 4 کمپیوټر تاسو کولی شئ چې د کیبل د لارې نه دې پورټونو سره کنیکټ کړئ. او که غواړئ د 4 نه زیات کمپیوټرونه کنیکټ کړئ، نو بیا تاسو ته د سویچ ضرورت دی. کیبل به راواخلئ، په دې کې به یو پورټ سره د کیبل یو اینډ کنیکټ کړئ او بل اینډ به په سویچ کې ورکړئ. نو ستاسو سویچ که 40 پورټونه ولري، نو تاسو کولی شئ چې 40 پورې کمپیوټرونه کنیکټ کړئ. که ستاسو سویچ 48 پورټ وي، نو کولی شئ چې 48 کمپیوټر یې کنیکټ کړئ.
نو تاسو کولی شئ چې د وایرلیس د لارې نه خپل کلاینټس کنیکټ کړئ او د وایرډ د لارې نه. نو د وایرلیس نیټورک سره څنګ کې ستاسو وایرډ نیټورک هم جوړ شو. دا وایرلیس راوټر چې دی د سویچ کار هم کوي، د راوټینګ کار هم کوي او د اکسس پوینټ کار هم کوي. دوستانو دا ویډیو چې ما تاسو سره شریکه کړه خدای وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلي او نورو دوستانو سره هم دا شریکه کړي. نو د بلې ویډیو جوړولو دپاره تاسو نه اجازت غواړم. د الله په امان، والسلام.